Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zamanga, another topic de electrostatic force is a conservative force. Da khabar define kochi da electrostatic force conservative de kana. No, electrostatic force namak ki banga da conservative force yo khabar akari wa, conservative force mang haga force ta wayu. Chi pagi ki har haga force ta mang conservative force wayu. Chi pa kam zagi ki, zamang sara work done along a close path zero ki gi. Ya, work چې کم دی دا په پات باندې ډیفینډ نه کوي. د دواړه خبرې مونږه که پرس که زموږ سره یې په یو ځای کې کی نو هلته به فورس کنزرویټیو مونږ کنسیډر کوو. دا فورس به کنزرویټیو وي. نو الکتروسټیټک فورس ګورو چې آیا دا کنزرویټیو دی که نه دی. نو ګورئ نمبر ون خبره خو په دې کې دا ده چې د کنزرویټیو خبره راغله نو فات به خامخا کلوز کوو. پات به څه کوو؟ پات به کلوز کوو خامخا. نو هله به مونږ ته پته لګي چې یاره که ورک پکې زیرو شو په دې پات په کلوز کېدونکي ورک څه شو؟ زیرو شو. نو هلته به فورس کنزرویټیو بیاي. نو لکه فار اگزامپل زه ګوره یو چارج باډي ما واغسته لیټ سپوز دلته یو چارج باډي را پاس شو او دا زما سره یو بل چارج باډي دلته کې زما سره بله باډي ده لیټ سپوز دا هم پازیټیو چارج دی او په دې پازیټیو چارج باندې دا پازیټیو چارج دی او دا زما سره لیټ سپوز نیګیټیو چارج دی او د دې پازیټیو چارج زما سره راغی زم سره ورک ډن وکړو په دې فات باندې سی راغی او د دې اے پوینټ نه د دې اے پوینټ نه د دې بی پوینټ ته راغی. اوس په دې ځای کې زما سره الکتروسټیټک فورس دی خو دې چارج باډي دا چارج باډي اټریکټ کړه نو مطلب دا شو چې دې چارج باډي ورک وکړو فرام اے ټو بی. دې چارج باډي څه وکړو؟ ورک وکړو فرام اے ټو بی. زما سره دې چارج باډي څه وکړو؟ ورک وکړو. نو دا ورک ما ولیکو ان د فارم اف پوټنشل. مونږه پوټنشل دې ډیسکس کوو. پټنټ کې هم تاسو دا پوټنشل ویل دي خو د دې خ اکسپلینیشن چې کوم دی دا سیکنډ ایئر پټا بک کې دي او د فرست ایئر بک کې معمول ټچ ته خو تاسو پټنټ کې ویل دي. نو خامخا پوهیږي به زیاتره سټوډنټس هغه دی باندې پوهیږي چې پوټنشل دا ایکویشن دی خو کسو په نه پوهیږي وس صحیح نو ان شاء الله دی ویډیو کې به پوهیم شي او د دې سره سره سیکنډ ایئر چې کوم ویډیو اپلوډ کوو باندې به ډېر خپویږي بیا. نو زموږ سره پوتنشل چې کوم دی فرام اے ټو بی زموږ سره پوتنشل برابر دی د ورک پر یونټ چارج چې زموږ سره یو چارج باډي ورک وکي د یو پوینټ نه بل پوینټ فور یونټ ته موږ پوتنشل وایو. دې ته موږ سوي پوتنشل الکتریک پوتنشل. پوتنشل ډیفرنس دی زموږ سره د غنګور نه های پوتنشل دی د لو پوتنشل دی. نو د های پوتنشل د چارج باډي لو پوتنشل طرف ته ځي. نو پوتنشل ډیفرنس موجود دی. نو موږ سره چې یو چارج باډي ورک کوي نو په پوتنشل ډیفرنس د وجه نه کوي چې پوتنشل کې ډیفرنس نو ورک ډن کیږي. چې پوتنشل کې ډیفرنس نه وي ورک ډن نه کیږي. لکه یو پازیټیو چارج دی بل نیگیټیو چارج دی. دا های پوتنشل دی دا لوور پوتنشل دی. نو های پوتنشل دا باډي نه وني لوور پوتنشل طرف ته زموږ سره ورک ډن کوي. نو دا چارج باډي زموږ سره رالا او دی نیگیټیو چارج د اے پوینټ نه بی پوینټ ته رالا نو دلته کې دی ورک وکړو فرام اے ټو بی ورک وکړو. نو دا پوتنشل زما سره دلته پوتنشل ته موږ وی اے وایو دې ځګي ته موږ پوتنشل وایو وی بی. ٹھیک شو. نو دې ټول کمباین موږ دې ته وایو وی اے بی. پوتنشل وی اے بی ولې موږ ریپرزنٹ کوو؟ نو دا ورک فرام اے ټو بی ګورا پوتنشل موږ څه ته وایو؟ ورک پر یونټ چارج ته وایو. چې زموږ سره یو چارج باډي باندې سره ورک وشي هغه موږ راغی پوتنشل وایو. نو پوتنشل فرام اے ټو بی موږ څنګه ایکسپلین کوو؟ نو ورک فرام اے ټو بی پر یونټ چارج موږ وایو. نو ورک فرام اے ټو بی نو ورک فرام اے ټو بی دا ما سره دارا دی او پر یونټ چارج په یو چارج باندې. نو موږ خو ورک معلومو ځکه چې موږ کنزرویټیو فورس ایکسپلین کوو او موږ دا ګورو چې آیا په کلوز پات کې دا ورک سما سره زیرو کیږي کنه زیرو کیږي دا خبر ایکسپلین کوو. نو د دې نه موږ ورک معلوم کوو دا کیو بدل تر راشي سما سره. نو ورک شوډ بی ایکوال ټو کیو وی اے ان ټو بی اے بی راوي وس دا پوتنشل چې کوم موږ لیکو نو دا موږ د فاینل نه انیشل من پکو. نو سما سره فاینل پوینټ دا دی او انیشل پوینټ دا دی. نو د دې فاینل نه بل انیشل من پکو نو دا به دې سولې کړی شي وی بی minus VA final minus initial په پوتنشل کې ډیفرنس دی کنه. نو دا final minus initial لاره موږ دې لیکو. نو زموږ سره دا ایکویشن راغی ورک AB is equal to Q into VB minus VA. دا زموږ سره ایکویشن نه د دې چارج چې کوم چارج زموږ سره د A پوینټ نه B پوینټ ته ورک وکړو دا کې چارج ورک زموږ سره دا دی راغی فرام ایکویشن 2. ایکویشن 2 نو موږ ته پته لګی اوس که فار ایگزامپل دا چارج باډي موږ سره را روان شي او واپس دې ځګي ته راځي
ولی واپس بیرته دې ځای کې ته راوړو ځکه چې پاک به کلوز کې د کوم ځای کې سټارټ شوی توپیر ته خامخا ځان راورسی نو دا که فار ایگزامپل اچار د دې طرف نه دې طرف ته ور کړو کې واپس اے پوینټ ته راشي نو دا هغې دپاره به پوټینشیل مونږ لیکو وی بی اے از ایکو ټو ورک بی اے ډیوایډ بای کیو به لیکو بی اے ورک فرام بی ټو اے ورک فرام بی ټو اے زموږ سره ورک راغی پر یونټ چارج مونږ ورک معلومونو چارج دلته ملټیپلایډ شي زمو سره دا ایکویشن نه او دا به مونږ دي سلیکو فاینل ماینس انیشل وست دې طرف چې کوم ورک ډن دي نو دې کې زمو سره فاینل پوینټ اے دي او انیشل بی دي نو ورک فرام اے ما وی بی وی اے ماینس وی بی ورش وست ټوټل ورک معلومونه چې ټوټل ورک معلومو نو سو ورک برابر وشو او سو ورک چې کوم دي دلته کې زمو سره حقته وشو ټوټل ورک دونه جمع چې دونه پات اډ اپ کو نو زمو سره به دونه 8 چې زمو سره 2 3 8 کې نو دا ورش بیا دا کیو ته ملټیپلای کی تاسو نو تاسو ګورئ کیو وی بی کیو وی بی دا پلس ته دا ماینس ته او دا ماینس ته دا پلس ته نو ور ډن الانګ کلوز پات څه شو زیرو شو نو دا دی نو ته لا پته ولګی دا چې الکتروسټاتیک فورس چې کوم دی دا کنزرواتیو فورس ته ونی الکتروسټاتیک فورس کوم څه کوي چې دا دواړه چارجز پر ریسټ کیږي زمو سره دا دواړه چارجز پر سیګی دي پر ریسټ کیږي نو څه کوم غته الکتروسټاتیک فورس وایو د دې چې کوم ورک موږ ډیفاین کوو ورک زمو سره اف ضرب ڈی مونږ وایو ګر فور ضرب ډیسپلیسمنت مونږ وایو نو دا فورس سما سوز دلته کې الکتروسټاتیک فورس دې چې د دوه چارجز په منځ کې دي دې ته مونږ الکتروسټاتیک فورس وایو نو دا ورک الان د کلوز پات زیرو راغی نو دا دې دا مطلب شو چې دلته کوم فورس اگزرټ شوی هغه فورس سما سره څه دی کنزرواتیو فورس دی سو الکتروسټاتیک فورس چې کوم دی دا سما سره کنزرواتیو فورس شو ځکه چې ورک دن الان د کلوز پات څه شو زیرو شو سما سره کلیر دی اوکے دا زمو سره الکتروسټاتیک فورس کنسپټ راوي چې الکتروسټاتیک فورس چې کوم دی دا زمو سره کنزرواتیو فورس دی اوکے ٹھینک یو الله پامه